د سوا ټول موسمونه خایسته وي. ګرمۍ کې دلته خلک د یخ موسم دپاره راځي. په ژمي کې واور کتوله، خزان کې د زړو پاڼو او په پسرلي کې د سوات ښایسته ګلونو کتوله خلک سوات ته د راتګ دپاره بې صبره وي. د پسرلي په وخت کې د قدرت شان دی چې دلته کې ځمکه ګټي ونې بوټي دا غرونه دا داسې شي چې دلته کې د خندا د خوشحالۍ هغه صادر خور شي، ګلونه راشي، بلکې انسان هم داسې په جذباتو کې چیره هغې کې چا سره هم میلاویږي. یو قدرتي امر دی، ډېر خوند کوي، ډېر زبردست د خلکو دغه اظهار، د خلکو خبرې ټولې د مینې محبت او د امنې د ترقۍ. دلته کې ډېر خلک مخصې د ډېرو ډېرو ځایونو راځي. سوات ته د میوو کور ویلی شي، او د زراعتو د محکمې چارواکي وایي چې سوات کې د میوو په فصل کې 80% شلتالان، 15% خوبانۍ او 15% الوژي کېږي. او د سپرلي په موسم کې چې شلتالان خپل رنګارنګ ګلونه او الوچي او خوبانۍ سپین ګلونه اوسپړي، نو د کتلو سره خلکو ته سکون ملاویږي. دا سپرلي خو ډېر ښکلی موسم دی، زم لکه بهار وایو دې ته، لکه چې دا موسم وشو دې ته د ډېر لرې ځای نه کسان راځي، ټول سیلانه راځي. او په دې موسم ته هر سړی هڅه کوي چې یار دې موسم نه لاړ شو، که هغه مسافر دی که هغه د هر ځای نه راځي، خو دې موسم نه ځان رارسېږي. او دا ډېر ښکلی موسم دی. د سوات په زیاتو سیمو کې د شلترانو، خوبانو او الوچي بوټي دي. او د سپرلي په موسم کې سواد داسې ښکاري لکه چا چې پرې د ګلونو صادر اچولی وي. د سواد په ټولو سړکونو چې څوک سفر کوي، نو هر اړخ ته ورته ګلونه ښکاري. د ګلونو خوشبو په انسان کې د ژوند نوې او تازه جذبې پیدا کوي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه سواد.